تاسو واکمن په پاک او سپیشلی نامه د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خوشاله اوسئ واحد عبد الرحیم او تاسو ته په نننۍ خبرونه کې ښه راغلاست خبرونه کې زموږ د بحث موضوع دا ده چې په شمالي وزیرستان کې د پاکستان د پوځ عملیات د څه لپاره درنو لیدونکو ویل کېږي په تېرو څو ورځو کې د پاکستان پوځ په شمالي وزیرستان کې هوایي او ځمکني عملیات زیات کړي دي او راپورونه وایي چې په دغو عملیاتو کې نږدې په تېرو درې ورځو کې یو یا کسان د وسلوالو مخالفینو په نوم وژل شوي دي. د افغانستان د دفاع وزارت د فراسیون رئیس افضل امان رسنۍ ته ویلي دي چې دغه عملیات د ډیورند د کرښې د دواړو خواوو په ګټه دي او کیدلی شي په دواړو خواوو په امنیت کې مثبت رول ولري. مهمه پوښتنه دا ده چې په اوسنیو حالاتو کې د پاکستان پوځ ولې په شمالي وزیرستان کې عملیات پیل کړي دي او عملیاتو ته زور ورکړی. آیا پاکستان رښتیا هم غواړي چې په شمالي وزیرستان او نورو سیمو کې تروریزم او القاعده وځپي او کنه د پردې تر شا نور اهداف او موخې لري؟ که دوی د پردې تر شا نورې موخې ولري هغه به کومې وي؟ دا به ټولې نن په دغه خپرونه کې وڅېړو. راسره په خپرونه کې میلمانه دي پوځي کارپوه ښاغلی عبدالباري عارض او همدارنګه سیاسي کارپوه ښاغلی فیضي ځدران. تاسو ته ښه راغلاست ستړي مه شئ عارض صاحب. اوسني حالات ته په کتنې سره څنګه چې د پاکستان لوی درستی سورځ د مخه راغلی و په څلېرویشتمه نېټه په کابل کې په درې اړخیز کانفرانس کې دلته و ویل کېږي چې د هغه له تګ نه وروسته په شمالي وزیرستان کې عملیات ګړندي شوي دي او په تېرو درې ورځو کې یو اویا کسان د وسلوالو مخالفینو په نوم باندې وژلي. دغه عملیات تاسو څنګه ارزوئ؟ آیا رښتیا هم پاکستان غواړي چې هغه څه چې د تروریزم په نامه د القاعده په نامه ځینې کسان هلته شتون لري هغه له منځه یوسي او که نه نور اهداف او نورې موخې لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تر هر څه ستاسو محترم د میز ګډونوالو ته او ستاسو درنو لیدونکو ته السلام علیکم. په دې هکله باید وویل سي چې د جنرال امان د نظریاتو تایید زه ځکه نه کوم چې یو نوی تناقض د گفتار په خپله په وزارت دفاع کې او د امریکایي منابعو د دوی تر مابین شته. هغه مهم تناقض یا تضاد څه شی ده؟ هغه دا دی چې همدا دوې ورځې د مخه امریکایي منابعو د پاکستان څخه رسمن غوښتنه وکړله چې دغه کوم اپریشن یا عملیات چې په شمالي وزیرستان کې جریان لري دا تاسو یوازې د پاکستان مخالف طالبانو ته متوجه کوئ مه، بلکې په دې کې القاعده او د حقانی ډلې هم باید وځپل سي. یعنی د هغو دا غوښتنې داسې مفهوم یې راکاوه چې پاکستان حکومت تنها هغه څو ګروپ خپل مخالفین چې د پاکستان امنیت خراب کړی دی پر هغو باندې عملیات کوي، خو رنګ د افغانستان په وړاندې داسې ورکوي چې په دې مجموعه کې د شمالي وزیرستان ټول افراطیون که ښه دي که بد دي که هر څوک دي القاعده دي یا هر څوک دي ټول ځپل کېږي. اما دا یو واقعیت دی چې تر اوسه هغه طالبان چې د افغانستان دپاره مشخص قرارګاوې په شمالي وزیرستان کې جوړې کړې دي هغه اوس هم افغانستان حکومت او ولس په دې عقیده دي چې هغه د پاکستان د استخباراتي کړیو تر حمایت لاندې خپل عملیات ترسره کوي. بیا نو دغه افضل امان چې دا خبره کوي چې دغه عملیات افغانستان او د پاکستان یا یو ډول وایي چې د ډیورند د کرښې اخوا او دېخوا ته کوم عملیات چې کېږي دا په امنیت باندې یعنې تاثیر لري، هغه مشخصې کړئ چې تاسې وایي پاکستاني حمایت کوي ملاتړ یې کوي، یعنې له هغوی سره پاکستان جګړه نه کوي، د نورې ډلې شته دي؟ دا د پخوا څخه دا سوال مطرح و په څو ځلې ظاهر عظیمي ویان د وزارت دفاع د پاکستانی لوري څخه تقاضا کړې ده. دغه د دوی کم کمیسیون درې اړخیزه چې موجود دی چې په کراتو یې غونډې کړې دي پر سرحد باندې په پاکستان کې په کابل کې په کراتو غونډې کړې دي، ظاهر عظیمي دغه تقاضا ځینې کړې ده چې عملیات که تنظیموي پاکستان د افغانستان او د امریکا، یعنی دا درې اړخیزه جلسه چې دلته باید هماهنګ سي.
داسې نه وي چې دا عملیات تنها پاکستان د خپل استحکام په ګټه وکاروي. تنها هغه عناصر چې د پاکستان حکومت څه ناڅه مشکل موجود کړی ایجاد کړی دی هغه پر هغو باندې اپریشن ترسره شي، خو هغه مخالفین چې د افغانستان دپاره دي دلته جګړه مخته بیایي هغه نه تنها عملیات نه دي پسې، بلکې داسې دعوې ډېرې شته چې هغه تمویل کېږي د پاکستان د خوا څخه، ترینینګ کېږي، تجهیز دوی به جګړه چا سره کوي چې هغه ډلې ټپلې چې دوی ته نږدې دي یا دوی شتون او موجودیت دوامدارې مودې لپاره غواړي هغوی له منځه نه وړي، هغوی سره جګړه نه کوي. دا بله کومه داسې ډله ده چې یا طالبانو ته مشابه وي یا هغوی ته ورته وي یا هغوی ته څوک داسې نور پیدا کېږي؟ هو، په پاکستان کې یو تعداد ګروپونه اسلامي بنسټپال ګروپونه شته چې هغوی په پاکستان کې د شریعت نافذېدل غواړي. دا د اوس څخه نوې خبره نه ده، بلکې د دوو لسیزو را په دې خوا دا سوال شته. هلته یو وخت صوفي محمد و د دې په راز کې، بیا وروسته نور دا اوس فضل الله چې دی هم د دغه عناصرو څخه دی، او د دوی یو بل ورور و هغه هم تعثر جماعت لا د هغوی نمونه خو تر ډېره بریده چې دا تاسې نمونه اخلي دا د طالبانو د مخکښانو په نامه کې راځي. تا فضل الله چې تاسې یاد کړ دا پخپله یعنې د طالبانو مشرتابه ته ټاکل شوی د یو ګروپ د طالبانو په مجموع کې، داسې نه چې د ټولو طالبانو چې په پاکستان کې دوی رهبري لري. ما تاسو ته مخ ته عرض وکړ چې په دوی کې هم په طالبانو کې مختلف ګروپونه شته، حتی داسې ګروپونه چې اهداف یې سره بلدي، داسې ګروپونه پاکستاني طالبان هم شته چې هغو هدف په افغانستان کې د امریکا په وړاندې د امریکایي عسکرو په وړاندې جهاد دی صرف، اما د پاکستان د حکومت سره هغوی کوم مشکل هغه ډلې ډلې چې پاکستان په وړاندې جګړه کول نه غواړي، هغوی خوندي ساتي، هغوی ته پوځي وسایل او تجهیزات ورکوي، د هغوی سره مادي مرستې کوي، د هغوی سره پاکستان جګړه نه کوي او د نورو ډلو ټپلو سره جګړه کوي. دلته د دغې ډلې چې د دوی ورسره جګړه نه غواړي دې نه موخه څه ده؟ تاسو ته معلومه ده او یو واضح حقیقت دی چې د کوم ورځې څخه اصلا خو د درو لسیزو را په دې خوا باید ووایو، خو علل خصوص په دغه وروستۍ لسیزه کې چې ناټو او امریکایان افغانستان ته راغلي دي، پاکستان او ایران زموږ دوو ګاونډیانو ته دغه په وړاندې یو عکس العمل څه ظاهري او څه باطني ښکاره کړی دی. دوی پاکستان داسې فکر کوي چې د امریکا او ناټو راتګ افغانستان ته زموږ د نفوذ ساحه په افغانستان کې را محدوده کړه، ځکه دوی په هر ممکنه وسیله باندې لاس وهي. دا اوس تاسو شاید یاست، دا څو درې ورځې څلور ورځې پنځه ورځې دمخه په هرات کې پر دا یا دوې ورځې دمخه په داسې کنسلګري چې حمله وشول، ګورو تر طالبانو اعلامیه نه ده خپره کړې چې دا موږ دا حمله وکړله. هر څومره منابع رسنۍ وویل چې تر اوسه پورې معلوم نه دي چې دا چا کړی دي، اما افغانستان حکومت وزارت داخلي تور ولګاوه، د پاکستان استخباراتو ته دا متوجه وګڼل، او غالبا د افغانانو په مجموع کې د افغانانو په فکر همداسې هم دا کور ودان. یو پوښتنه دا کوم چې عبد الرحمن وایي چې دغه جګړه چې روانه ده ویې هلته زور اخیستې دا د افغانستان او پاکستان د حکومتونو په ګټه ده او کېدای شي په دغه سیمه کې امن ثبات رامنځته کړي. تاسې وایي چې پاکستان هم هغه مشخصې کړئ چې هغوی ته نږدې دي، هغوی شتون ضروري بولي، هغه له منځه نه وړي، بیا دا د عبد الرحمن خبرې تېروتنه نه ده؟ زما په اند عبد الرحمن باید ولس ته داسې یو بېلګه وړاندې کړي چې نن د عملیاتو په نتیجه کې چې په شمالي وزیرستان کې وسول دومره قرارګاوې د افغاني طالبانو د منځه ولاړل، یا حد بېلګه وړاندې کړو، یا حد اقل یوه قرارګاه په هیڅ صورت په دا شپږ میاشتو کې نشي وړاندې کولی. نو هر هغه عملیات چې په هغه کې د افغانستان مخالف فین نه وي په نښه، دا یو جانبه عملیات چې شاید د پاکستان دپاره به ډېره مننه خوشحاله اوسي زبان صاحب. که د ډیورنډ د کرښې ناخوا حالاتو ته وګورو، د پاکستان حکومت امریکایي بي پیلوټ الوتکو ته دغسې اجازه ورکړې وه چې دوی به د ډیورنډ د کرښې ناخوا ته عملیات وکړي، او تر ډېره بریده ویل کېږي چې په دغو عملیاتو کې ډېری بې ګناه او ولسي خلک او داسې خلک چې په جګړه کې ښکېل نه وو، د جګړې لوری نه وو، شهیدان شوي دي، له منځه تللي دي، او دغه جګړه یعنې پاکستان ورته دغسې یوه اجازه ورکړې وه. اوسني حالات ته په کتنې سره چې پاکستان یو ځل بیا عملیات کوي او هلته
یو بیا کسان د حکومت د مخالفینو په نامه باندې وژل شوي دي. څه فکر کوي چې رښتیا هم پاکستان غواړي چې هلته دغه کومې ډلې ټپرې چې موجودې دي هغه له منځه یوسي؟ عریض صاحب وایي چې نه، هغه ډلې ټپرې چې دوی ته نږدې دي دوی شتون ضروري بولي، هغه له منځه نه وړي. د نورو ډلو ټپلو سره دوی په جګړه کې اخته دي. خو ځینې کارپوهان بیا وایي چې نه، دا د امریکې او د پاکستان یوه ګډه جګړه ده او غواړي چې پښتانه په دغه سیمه کې له منځه یوسي. ستاسو نظر څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته ستاسو د ټلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته عارض صاحب ته سلامونه وړاندې کیږي. ډېر آباد یې عارض صاحب، تاسو ته عرض کړل زه خپله د ډیورنډ د کرښې هاخوا دېخوا د دواړو طرفونو له جګړې سره مخالف یم. وار وار مې دا خبره کړې ده له دې ستاسو له ټلویزیون نه، نورو ټلویزیونونو نه، چې د جګړې د تمویل مرکزونه، د جګړې لپاره د تربیې مرکزونه، د هغوی لپاره د اکمالاتو مرکزونه په نورو ځایونو کې دي. دا قصدن ځکه ووایم چې د ځینو زورورو مملکتونو یا زبرځواکونو لخوا پاکستان د یو لوبغاړي په توګه له پاکستان څخه کار اخیستل کېږي او پاکستان دا زمینه مسایده کړې ده د هغوی لپاره چې هغوی هر پلان او هر نقشه چې جوړه کړي هغه راولي، راوړي د پاکستان له خاورې نه یې عملي کوي. چې متاسفانه دغه دیرش پنځه دیرش کاله کېږي چې دغه نقشه چې غربیان یې ورځ تر بلې ورته بڼه تغیروي، یا په اصطلاح هغه زبرځواکونه یې بڼه ورته تغیروي او پاکستان یې د عمل په ډګر کې په عملي کولو کې راښکیل دی، تکتیکونه یې تغییر کوي او نور د پښتني خطې د ورکولو یا د پښتنو د قومونو د ځپلو لپاره هغه قومونه چې دلته یې امپراتورۍ په ګونډو کړي دي، هغوی ماته او ګډ له دې وطن نه لیږلي دي، د هغو د هیل کولو لپاره دوی هڅه او کوشش کوي. شمالي وزیرستان نه کومه هوایي اډه لري چې له هوا نه ورته څوک کمک وکوي. که ووایو چې د فضا کنټرول او د ځمکې کنټرول بیا هم د نړۍ د زبرځواکونو په لاس کې ده، دا به مبالغه نه وي، دا واقعیت دی. هغوی هر څه ویني. عارض صاحب دوه خبرې وکولې، زه هم دغه تاییدوم. در سره کوم عملیات له هغه ورځې چې د امریکا متحده ایالات افغانستان ته د دوستۍ تر نامه لاندې د مرستې تر نامه لاندې راغلی او نور د ناټو قوتونه د ایساف په شمول په افغانستان کې حضور لري، دغه اته څلوېښت درې څلوېښت او هر څو چې دي دغه مملکتونه دلته حضور لري، له هغو ورځو نه دوی پوهېږي، له هغې نه مخکې دوی پوهېدل چې جنګ له کومې خوا په افغانستان تحمیل دی او جنګ ته لمن څوک وهي، دغه جنګ څوک رهبري کوي، له کومه ځایه کېږي. مګر دوی هغه اقدام نه دی کړی چې هغه مؤثر تمام شوی او مقابل لوری په اصطلاح په خپل ځای باندې کېنولی وي. یو بېلګه یا بهترین مثال به دا هم درته ووایم چې اسامه بن لادن د افغانستان په کور دننه پیدا شو او که د دوی په کور دننه و، د اسلام آباد په څو کیلومتره کې پیدا کېږي که د کابل په څو کیلومتره کې پیدا کېږي. له هغه وروسته هم له پاکستان سره د دوی برخورد په هغه شکل چې باید وای نه دی. ګوري دې دلته د ځدران صاحب چې د پاکستان حکومت نړیوالو ته یا په خپله امریکا ته داسې ښایي چې موږ د تروریزم په وړاندې په جګړه کې ستاسې ښه ملګري او ښه همیان یو، تر ډېره بریده متحده ایالاتو له دوی سره په میلیاردونو ډالر مرستې کړې د دغې جګړې په نامه. همدغه ته که د اسامه د موجودیت مسله وایي او دوی واقعا امریکا هم د اسامه یا د القاعده د مشرتابه د وژلو یا د لمنځه وړلو خبره موخه او هدف ولري، نو باید پاکستان باید له ګریوانې نیولی او د هغوی نه یې پوښتنه کړې وه چې موږ په افغانستان ته لاړلو او جګړه م هلته کوله او دغه کس دلته پیدا شو، تر اوسه ولې امریکې دغسې یو څه ونه کړه د پاکستان سره چې باید پوښتنه یې ترې کړې وای؟ د ډیورنډ خط په رامنځته کېدو سره، د دغه منحوسې کرښې په رامنځته کېدو سره، هغه قوتونه چې په افغانستان کې ماته خوړلې وه، د دوی امپراتورۍ دړې وړې شوې وې، په دې لټه کې وو چې څنګه دغه خط ته د دوی په اصطلاح مشروعیت ور وبخښي. ډېر ښه چانس په دې ځای کې په لاس ورغی کله چې دلته مثلا د ثور انقلاب رامنځته شو، له هغې نه وروسته دغه اړدوړ پیدا شو، بیا راغلل مجاهدین، په مجاهدینو پسې طالبان راپورته کړل، د طالبانو له پرځولو وروسته چې نړیوالو دلته عملا مداخله وکړه افغانستان ته راغلل. د دغه هدف د تقویې لپاره دوی ډېر کار کړی دی، هم د پاکستان د تقویې، د اقتصاد د تقویې، د پوځ د تقویې لپاره په میلیاردونو ډالره په اصطلاح مرسته
پاکستان ته ورکړي او هم پاکستان هغه اهداف ته چې د دوی هلته اصل خزادار هم نشو ګرځېدلی په قبایلي علاقو کې دغه منحوسه کرښه یې د تروریزم تر نامه لاندې په اصطلاح د تروریزم تر نامه لاندې د جګړې یا د نړیوالو ټولنې سره د مرستې په خاطر د پاکستان پوځ هم مرستې ترلاسه کړې هم راغله همدغه خط یې په اصطلاح هغه نیمه رسمیت چې دوی ورته وایي پوځیان راغله په دې کرښه باندې ځای په ځای شول پخوا نه شو راغلی اصلا خزادار هلته نه چلېدل دا د پښتنو د تقسیم د پښتنو د خېتې له منځه وړلو او د پښتنو د بیلولو او په ځمکه کې د پښتنو د ضعیفولو او لغوه وروسته د پښتنو د له منځه وړلو لپاره پلانونه جوړ شوي دي اوس تاسو وګورئ پاکستان د دغې سیمې خلک خپل نه بولي تر ډېره بریده ورته پردي ښکاري ځکه د امریکې بي پیلوټو الوتکو چې کله بمباري کوله او دغه خلک یې وژله اوس هم دغه لړۍ روانه ده دلته هم د پاکستان د حکومت په خوښه باندې هغه عملیات پیل شوي وو او دا ویل کېږي چې په یو لکو نه زیات ولسي خلک قومي مشران او مخبر په دغه دولس کلنه جګړه کې شهیدان شوي دي وژل شوي دي څه فکر کوئ چې حالت که په دغه ډول باندې وي دلته د پاکستان هغه ځانګړې موخه رښتیا هم دغه ده چې پښتانه وژني ځکه دا خبره وکړم شاید راسره موافق ونه اوسېږي پاکستان پیدایښت کله چې پاکستان پیدا شوی د پاکستان په نامو یو خاوره یا په دې د جغرافیه کې په اصطلاح پیدا شوی بیا د پاکستان نوم ورباندې ښودل شوی دی د پښتنو د ځپلو لپاره دوی ملاتړ لیدل ده راځئ دې ته چې په افغانستان کې هغه نیمبنده ډیموکراسي چې موږ لرو ټولو د ټولو ژبو خاوندانو ته حق ورکړل شوی دی چې په خپلو ژبو باندې تحصیل وکړي او پاکستان کې پښتانه دومره محروم شوي دي چې خپله ژبه باندې څوک تحصیل ته غوی نه پرېږدي چې تحصیل وکولی شي نو دغه یو وړوکی مثال دی زه یې درته درکوم د پښتنو نه منابعونه له اوی منابعونه له نورو معدنیاتونه پنجابیان ګټه اخلي ګټه پورته کوي پښتانه په خپل منځ کې بې اتفاقه ساتلي دي د تروریزم ټولې ځالې د چچین دي که د عربو دي که د بل ځای دي راوړي په وزیرستان باندې تپي آیا وزیرستان کوم قوت دی کوم حکومت دی آیا د وزیرستان هغه پښتانه د حکومت په شان کوم برخورد کولی شي که مري هلته باید د وزیرستان پښتانه علاقه تابع شي عمر شي او د خو ته کمري هم دغه پښتانه باید تابع شي د دې لپاره زه یو خبره کول غواړم هغه دا ده چې زه وایم د شرق او د غرب د دغه شینسترګو پلان داخلي عمال په افغانستان او پاکستان کې عملي کوي چې پښتانه له منځه یوړ شي خلاصه خبره یې همدغه ده د پښتنو د ځپلو لپاره د پښتنو د تیتو پاره کولو لپاره د پښتنو د بېخ د را ایستلو لپاره دا جدي مبارزه روانه ده چې ګوري که دلته دا ومنو چې پاکستان واقعا همدغه جګړه کوي او بله یوه خبره کول غواړم هغه دا ده چې عالي صاحب هم وویل په اوسني وخت کې دغه عملیات چې دلته کېږي یو خو دوی له دنیا نه دغه کومکونه اخلي چې ګویه موږ له افغانستان سره مرسته کوو تر څو چې دوهم پړاو ټاکنې ښې ترسره شي بل خو لکه عارف صاحب چې وویل دوی په خپل داخلي دښمنان چې د دوی دښمن دي هغه ځپي او افغان طالبانو ته لاره پرانیزي تر څو افغانستان ته راشي تر څو زموږ د دوهم دور انتخابات اخلال کی یاد غوی معنی وګرځي او په غشام سره چې انتخابات باید وشي په پښتني مناطقو کې لکه ډیر په شوق سره چې په ولا زړه وته دوی ډیر کوشش کوي چې پښتني مناطقو کې دغه انتخابات په شکل ونه شي هغه هدف هغه څوک چې پاکستان یا د دوی همیانې غواړي هغه دلته په افغانستان کې دی یعنی تاسو دا باندې په هغه کړی باندې کې چیرته فشار راشي د ډیورن د کرښې نه براوړي او شل ورځې انتخابات ته پاتې دي دوهم پړاو انتخابات بکیږي دلته به هغه ډلې بیا په افغانستان کې جګړه کوي د انتخاباتو مخه بنسي بیا چې افضل امان دا خبره کوي چې دا زموږ په ګټه ده ولې دوی سیاسي پوهه درایت او هغه څه چې په کار دي د دغه سي مشرانو لپاره هغه برخه کمزورې ده او کنه دوی د کوم بل هدف لپاره دغه خبرې کوي موږ لپاره به هغه وخت دغه عملیات چې اوس روان دي د ډیورنډ کرښې په غاړه کې په هغه وخت کې ګټور وه چې موږ کولی شوای خپل سرحدات په هغه شان سره چې باید وساتو ساتلی شوای متاسفانه د افغانستان او پاکستان ترمنځ هغه اوږده پوله چې پرته ده په هغو لارو باندې دا خلک دلته واردېږي که دا ووایم بې ځایه به نه وي چې پاکستاني پوځیان یا پاکستاني استخبارات هغوی خپله تر سرحده په موټرو کې راوړي لاره ورته ښیي او په افغانستان کې ځای په ځای کوي یعنی غواړي چې د انتخاباتو د مخنیوي او د انتخاباتو د ثبوتاش کولو لپاره هغه هلې ځلې چې دغه اوس د عملیاتو تر نامه لاندې په جنوبي وزیرستان شمالي وزیرستان او په نورو مناطقو کې په اصطلاح پیل کړي د پاکستان پوځ غواړي چې د افغانستان انتخابات ګډوډ او نامشروع انتخابات په اصطلاح وکړي یعنې دا د چارواکو تېروتنه ده چې دوی وایي چې دا زموږ په ګټه زما په نظر سره زما نظر دا ده چې زه فکر کوم چې دا لویه اشتباه ده چې موږ یې کوو لکه عارف صاحب چې اشاره ورته وکړه کله چې دوی د عملیاتو علاقه مند وو عملیات کول واقعا د ډیورنډ په دواړو غاړو کې هماهنګ عملیات باید شوي وای
اجازه نه ورکړ شوی چې افغاني ناظرین او د ناټو ناظرین هلته په پاکستان کې په دې عملیاتو کې ګډون درلودی او افغانستان په غاړه کې شروع کړی د پاکستان ناظرینو ته اجازه ورکړ چې افغانستان په غاړه کې دوی موضوع ورسره درلودی. په هغه وخت به موږ منلی وای چې واقعا دغه عملیات شوي دي د افغانانو سره د مرستې په خاطر باندې یا د دواړو هیوادونو د دښمنانو د ځپلو په خاطر باندې شوي. نه، له یوې خوا خپل دښمن ځپل، له نړیوالو نه مرستې ترلاسه کول، او له بلې خوا د افغانستان دښمنان تقویه کول او افغانستان د تخریب لپاره رالیږل لپاره. اریس تیر ورځ په اخبارونو کې داسې راغلي وو چې د افغانستان لپاره یا د ناټو او د ایساف ځواکونو لپاره عمومي قومندان چې مخکې کریسټال وو هغه ویلي وو چې امریکا په لوی لاس جګړه سخته کړې ده، البته هغوی د افغانستان نوم اخیستی وو. تاسې مخکې اشاره وکړله چې امریکا لوري په پاکستان باندې غږ وکړ چې یعنی موږ سره دغه جګړه تاسې همغږي کړې نه ده، هماهنګه کړې نه ده. دلته د کریسټال خبرې چې دوی وایي چې دا جګړه یې په لوی لاس سخته کړې ده، تر ډېره بریده کارپوهان په دې نظر هم دي چې هره جګړه چې کېږي د امریکې په صلاح او مشوره د ډیورنډ کرښې نه اخوا دې خواته پاکستان دغه ډلې ټپلې کله هڅوي او کله کله ورسره جګړه کوي. یعنی داسې وخت شوي دي هغه طالبان چې هغوی سولې ته زرخه کړې ده هغه پاکستان نیولي زندانی کړي دي یا امریکا وژلي دي. دغه خبرې د کریسټال تاسې څنګه ارزوئ او په دغه برخه کې څنګه سره پرتله کوئ؟ زه داسې فکر کوم چې دا اوسنی د وزیرستان د عملیاتو موضوع یا د کریسټال نظریات یا د افغاني چارواکو پوځي چارواکو نظریات دا یو مصرف کننده بهیر دی. په لنډ بوټ کښې درته توضیح کړم، پاکستان د امریکا دپاره په هر صورت مهم دی تر افغانستان. پاکستان امریکا ته عملا داسې امتحان ورکړی دی چې د امریکا لوی ترین حریف یې په دنیا کې د پښو نه وغورځوه، د روسیا مطلب دی. او په نورو مواردو کې د هند په وړاندې هم پاکستان ته خپل صداقت هم انګلستان ته هم او دغه یو اټومي مجتمع د امریکایان خپل د نفوذ موجودیت دلته بیخي قاطعانه بولي او هغه په پاکستان په شتون کې تمثیلېدلی شي. دا یوه خبره لنډه چې اوس موږ باید داسې فکر ونه کړو چې دغه امریکا بس پاکستان باندې ولې عملیات نه کوي، پاکستان داسې ولې نه کوي. پاکستان دا زموږ تصورات دي. بل په مجموع کې درته وایم دغه مصرف کننده مسایل دي. دا جګړه دلته یو تصادفي نه ده خلق سوې، نه ده پیدا سوې، د څلوېښتو کالو جګړه ده. یو وخت کې زه تاسې اوس ما ته تفاوت وشو، یو وخت دلته کمونستان ناست وه، پاکستان کې مجاهدین وو. پاکستان امریکا سره چې مخامخ کښېني هغه هېڅ مسؤلیت نه لري. هغه وایي دغه ټولې پیدا امریکا ته وایي تا ایجاد کړي دي، عرب دې راوستل دلته، چیچنیان دې راوستل دلته، د مجاهدینو سره دې تنظیم کړی، د کمونستان دغه اوس هغه توسعه پیدا کړې ده، زه مخه نه شم نیولی. او امریکا په دې پوهېږي چې دا ما ایجاد کړ. هغه وخت هم دلته دا حکومت یې کافر بلی او هغه مجاهدین به پر ضد یې جنګ کوه. اوس یې څه فرق پیدا شو؟ اوس هلته نور مجاهدین پیدا دي او دغه حکومت د امریکا ګوډاګیان بولي. ګوره جګړه هغه جګړه ده، یو وخت یې یو نوم پرې ایښی و، اوس یې بل نوم. دا د سرحد مسایل پر پاکستان امریکا فشار راوستلی نیسي. دا امریکا د پاکستان په خپله خوښه دا پیغام ستاسو ایجاد کړی چې په اوسنۍ حالات کې یا اوسنۍ حالت ته په کتنې سره د امریکې سیاست هم داسې ده چې د افغانستان یا د پښتنو په وړاندې یو وژونکی سیاست ده او هغه ښه پوهېږي په پاکستان. زه فکر کوم چې دغه د پښتنو نوکړي دا موضوع وسیطره ده. وسیطره په دې معنا چې اصلا امریکا د پاکستان په همکاري باندې په سیمه کې یو لوی اهداف مخته وړي چې هغه منحصر نه تنها د دې غاړې او دغه غاړې پښتنو نه دي، بلکې یوازې پر یو بل خبره کې منلو وړ نه دي چې دوی وایي چې موږ د القاعده په وړاندې جګړه کوو، دا رښتینې جګړه نه بولي. دا بالکل افتراع ده، غلطه خبره ده. هغوی د خپل هر دولت پاکستان ملامت هم نه دي، د هر مملکت هر دولت د خپل حاکمیت د تحکیم په منظور ځینې مخالف عناصر لري او هغه د منځ څخه وړي. دوی هغه خپله نړۍ د افغانستان سره همکاري باید توصیف نه کړي، هغه د دوی خپل داخلي موضوع ده، خپل خطرونه چې ورته متوجه دي ته پکې، دا د افغانستان سره هېڅ ارتباط نه لري او د افریقا څخه باید ډېره توقع نه وي. دغه جګړه وایي دغسې په غیر عادلانه توګه روانه ده چې په کلو باندو کې
لباس نه الوتکې بمونه راغورځوي او یا دا ده چې پوز د لاندې نه ځي او خلک وژني. هغه څوک چې شکمن ورته ښکاري، یعنې تحقیقات نه کېږي، پوښتنه نه کېږي، هر هغه څوک چې دوی ته یو ډول شکمن ښکاره شي هغه وژني، یوازې د دې لپاره چې د امریکا د خوشحالولو یا د خپلو نورو ګټو د لاسته راوړلو لپاره. تر ډېره بریده داسې ویل کېږي چې ولسوژنه هلته روانه ده د پاکستان د حکومت لخوا. یقین دی حقیقت دی او دا ولسوژنه د دواړو غاړو د پښتنو په وړاندې روسانو هم په ډېر شدت مخته وړی ده په خپل وخت و زمان کې، امریکایانو هم په ډېر شدت باندې مخته وړی ده، او پاکستان هم یو د دوی د همکارانو څخه د دوی پر پله باندې پلې شي دي، هغه یې هم په دغسې شدت وړي. بعضي وضع د کنټرول څخه خارج نه ده، بلکې وضع تنظیم شوې ده. جګړه هیڅ ممکنه نه ده، هیڅ فکر یې نشي منلی چې ناټو په خپله هغه لوړه ټیکنولوژي باندې د یو دوو کوچنیو هیوادو د یو دوو غریبو هیوادو لکه افغانستان پاکستان پر یو سرحد باندې یو پنځه مخالفین په څوارلس کاله نشي کولی چې موضوع یې حل فصل کړي. دا هیڅ شکل د منلو وړ نه ده. دوی هم اقتصادي فشارونه کولی شي استعمال کړي، هم نظامي فشارونه کولی شي استعمال کړي، هم نور نور دوی هڅه کولی شي، خو دا په تدریج سړه سړه او ګرمه سړه او ګرمه دا نری جګړه چې نه شدت ډېر لري چې یو خوا ته تاوان ورسي نه بل، دا څوارلس کاله په دغه شکل باندې دوام. زه خپله په دې هکله باندې د کرزي صاحب یوازنۍ خبره چې منم همدغه یې بولم چې دا جګړې کلي د امریکا په لاس کې ده، او هر وخت چې دوی وغواړي چې دا جګړه پای ته ورسېږي هغه وخت به پای. یعنې تاسې د امریکي سیاست په تېرو دولسو یا دیارلسو کلونو کې د افغانستان د ولس په وړاندې په ځانګړې توګه د کرښې ناخوا او د کرښې نه دېخوا پښتنو په وړاندې یو ناروا او وژونکی سیاست بولي، او دوی دلته یوازې پښتانه وژلي دي او په دغه سیمه کې ناارامۍ، ستونزې، کړاوونه، مشکلات را پیدا کړي. نه، ما مخکې اشاره ورته وکړل سربېره پر دغه وجوهاتو چې تاسو توضیح وکړل، دلته سیمه ییز سیاست طرحه شوی دی، د دې ساحه پراخه تر دغه ده. یعنې موږ باید امریکا اوسنۍ حالاتو په کتلو سره افغانان باید دوست ونه بولي، او دوی افغانستان ته د دوستۍ په نامه نه بلکې دښمنۍ په نامه راغلي. ولا دوستي خو هغه وي چې یو ولس ته د یو چا خیر ورسېږي. څوارلس کاله یوازې امریکا نه، مکمل ناټو چې ټول سرمایه داران هېوادونه دي په افغانستان کې، افغانان اوس هم د لوږې مري، اولادونه خرڅوي، هر څه جرایم پکې شتون لري. دا خپله د دغه یوه بېلګه ده چې اساسي دلچسپي د دې هېواد د بهبود لپاره شتون نه لري. خو رمضان ډېر مننه. اوس یوه لنډه دمه لرو، له دمې وروسته بېرته بحث ته راګرځو. ګران صاحب، ځینې کارپوهان بیا په دې نظر دي چې د پاکستان حکومت یا په خپله د پنجاب حکومت تا د وسایلو، امکاناتو او یا دغه د منابعو په ویش کې د ځینو سیمو د خلکو سره لکه خیبر پختونخوا کې، شمالي وزیرستان کې، همدارنګه په بلوچستان کې او په ځینو نورو سیمو کې دغسې غیر عادلانه ویش کړی ده چې تر ډېره بریده دغو خلکو ته خپل حق او حقوق نه ورکوي، او دغه خلک هم اوس د پاکستان په وړاندې راپورته شوي دي او د پاکستان د حکومت واک او ځواک په ځان باندې نه مني، او پاکستان غواړي چې دغه خلک په ځانګړې توګه پښتانه تر فشار لاندې راولي، تر څو پورې پاکستان په دې ویره کې ده چې لکه څنګه چې په 1991 کې بنګلادیش له دوی نه بیل شو، دغه ډول پښتون دیش رامنځته نه شي یا دغه ډول یو بل څه فکر کوي چې د دغه کار لپاره هم پاکستان دغسې یو پلان لري چې دغه خلک وځپي تر څو پورې دغسې قوي نهضتونه باندې بدل نشي او له دوی نه خپلواکي وانخلي. مننه وایدار صاحب. مخکې مې وویل چې که تاسو اورېدلی وي جمهور رئیس کرزي یا د افغانستان دولت یا حکومت ورسره ډېر جدي مخالفت وکړ، د ډیورنډ په کرښه باندې د پاکستان لخوا کوم عقد شو، زمونږ د سرحدي قوا یو سرتېری هم شهید شو په هغه کې، ورسره په څنګ کې د امریکا د متحده ایالاتو پالیسي دا وه چې ګویا دغه منحوسه کرښه چې افغانانو هېڅ بضمیر افغان هېڅ ویښ افغان ډله نه ده منلې چې دغه لاند پښتونخوا له موږ نه جدا ده، دغه د افغانانو په زړه باندې یو خنجر راښکل و چې انګلیسانو په اصطلاح د وخت واکمنۍ راایستلی و، دغه او هغه قرارداد چې د هغوی په وخت کې شو له هغه نه کلونه لا تېرېږي، دا چې افغانستان خپلو پښو ته نه پرېښودل کېږي، په خپلو پښو درولو ته نه پرېښودل کېږي، افغانستان تعلیم و تحصیل ته نه پرېښودل کېږي، او دا چې د تروریزم تر نامه لاندې
پنجابیان یا د هغوی ملاتړي په اصطلاح راځي د پښتنو هغه د ډیورنډ دغه منحوسه کرښه هغه باندې خپل خطه شوي او هلته پوځونه ځای په ځای کوي د دوو غاړو پرتو پښتنو ارتباط یا په اصطلاح راشه درشه هلته قطه کوي. علت همدغه دی چې دوی په ویره کې دي. مخکې که عارف صاحب راسره موافقه ولري او تاسو موافق وئ د ډاکټر نجیب الله یا د هغه نه مخکې د انقلاب په وخت کې هغه خلکو دلته راشه درشه درلوده د هغو سره په اصطلاح زړه خوږی کېده د هغو سره په اصطلاح مرسته کېده او پاکستان له همغه وخت نه د مجاهدینو یا په اصطلاح مهاجرینو ته هلته ځای ورکول او د افغانستان په خاوره کې د هغوی جنګول د افغانانو دواړو طرفو ته افغانان وژنه دا د دوی د اهدافو په سر کې وه. اوس زه فکر کوم د انګلیسانو د ناټو او د امریکا د متحده ایالاتو دوه مخی سیاست خو ټولو موږ تاسو ته معلوم دی چې د دوست په نامه دلته راغلی دی لکه عارف صاحب چې وویل لازمونږ دایګر نه دي ورک شوي هغه پیسې چې شپږ نیم سوه میلیارده دوی ښیي چې موږ افغانانو سره مرسته کړې ده صرف افغانانو ته ښودل شوي دي نور بېرته له دې خاورې وړي دي ایستل شوي دي او د دغه پښتنو د ایل کولو لپاره دوی دغه کمربند اوس ډېر مستحکم کړی دی له اوس هم ورسره دغه نړیوال په اصطلاح مرسته کوي دغه زبرځواکونه ورسره مرسته کوي دوی تقویه کوي دې ته او د پښتنو په منطقه کې دغه پرېشنونه چې کېږي له همدغه نه په ویره کوي چې ګویا یو وخت به راشي چې دا پښتانه به ویښېږي او یو انګېزه به پیدا کېږي او د خاورې د ازادۍ لپاره به خپل بیرغ اوچتوي. زه فکر کوم چې دغه حرکت د دوی د ځپلو د دوی د ټانک توپ او د دوی په اصطلاح د وژنو سره لا پسې قوت اخلي هیله مې دا ده چې د افغانستان دولت په دې رابطه خپل رسمي دریځ په اصطلاح خپل کړي ځکه که موږ هغه خلک خپل بولو او زموږ وي زموږ کردو باندې په اصطلاح یو چا خنجر راایستلی وي زموږ زړه یې نیم کړی وي دغه زړه بېرته پایول شي. ګوري چې د افغانستان د دفاع د وزارت یو لوړ پوړي چارواکي دغه خبرې کوي تاسې وایي چې هلته زموږ په ولس باندې یو ډول ناتار روان ده هغوی بې ګناه وژل کېږي دا یوه دسیسه ده. دوی به دغه خپلې خبرې څه ډول سنجیده باید وکړي چې تر څو پورې هلته ولس وژل کېږي او دا به وایي چې دغه روانه جګړه چې د پاکستان پوځ شروع کړې ده دا زموږ او د هغوی په ګټه ده دلته یعنی دوی به څه ویلي وایي د دې جګړو په وړاندې دا د هغوی نظر دی. البته زه فکر کوم چې دا به ډېر رسمي نظر هم نه وي چې د جمهور رئیس وایان دی په اصطلاح د بهرنیو چارو د وزارت له خولې خپر شوی وي دوی ممکن دا وانګیري چې زموږ دښمن چې افغانستان په اصطلاح له منځه وړي دا د پاکستان په غېږه کې چې هلته پاکستان روزي او افغانستان ته یې راستوي پاکستان ممکن د هغو په ځپلو کې مرسته وکړي. نه زه برعکس دا خبره کوم چې پاکستان د افغانستان هغه دښمنان چې دوی په خپله غېږه کې نیولي دي ساتلي دي او افغانان پرې وژني هغه به هېڅکله هغوی ته ضرر ونه رسېږي بلکې پاکستان به دغه عملیاتو موخه د پاکستان یوازې او یوازې خپل هغه دښمنان چې پاکستان ورنه په ویره کې دی هلته لکه مخکې چې وویل شو چې قومي مشران له منځه ځي ښه علما له منځه ځي هغه څوک چې د ازادۍ خواهۍ هېڅ هغوی سره موجود وي هغه له منځه وړي تر دې نامه لاندې عملیات چې زه تروریزم ځپم د افغانستان سره مرسته کومه فقط د همدغو آزاد خیال و روحیات زپل او د هغوی له منځه وړل دي او پښتانه په اصطلاح د ژرندې د پل لاندې راوستل دي تر څو وړی کړي. کورمه دا ډېره مننه عارف صاحب. داسې به ویل کېږي چې همدغه نهضتونه چې کوم په د ډیورنډ د کرښې نه اخوا دي یا په پاکستان کې دي یعنی لکه څنګه چې په فزیک یو منل شوی اصل ده چې هر عمل عکس العمل لري یا غبرګون لري دغه خلک هم اوس زبان صاحب اشاره وکړه بل نو که ستاسو په یاد کې په دعوایلو کې د حکومت په افغانستان کې یو موضوع د مارشال پلان په نامه مطرح سوله چې اروپا پس د جګړې څخه د یو مارشال پلان اقتصادي پلان په نتیجه کې کامیابه ووتل دغه پلان په افغانستان کې معمولي کړي هغه وخت هم د دغه پلان هغه اساسي بنسټ چې ضرورت یې احساسو پر دغه چې زموږ ستاسو د افغانستان هم په سرحدي سیمو کې اقتصادي انکشافات باید یعنی تمدن ته خلک را دعوت سي تر څو د جګړې خیالات د آینده دپاره هم مرفوع کړل سي. دا طبیعي خبره ده چې جګړه هم اکثرا محصول د بدبختۍ او غریبۍ او د داسې عواملو هم دي خو داسې انګېرنه شته چې په هغه وخت کې هم پاکستان د امریکایانو سره مارشال پلان په دې ونمانه چې هغوی ویل که د ډیورنډ د خط اخوا ته داسې پروژې عملي سي نو چې پښتانه بیا د پاکستان څخه د خپلو حقوقو د غوښتلو دپاره نور هم پیاوړي نه شي.
نو ځکه داغه پلان مساله خاموشه پاتې شوه. یعنې د پاکستان په غوښتنه باندې پاتې شوه؟ هو، نهایت کې باید ټول افغانان سل په سل کې په دې معتقد وي. درسته ده چې امریکا په افغانستان کې شتون لري، هغه موږ وایو چې په افغانستان کې شتون لري، ولې د هغو په اند په اسیا کې، هغه اسیا ته راغلي دي، په اسیا کې شتون لري. ګورو مدن یو پوښتنه دلته که وګوري، دا چې د افغانستان د دفاع وزارت له اړخه عبدالرحمن غږیږي یا نور افغاني چارواکي دغه ډول عملیات هلته سم بولي او دا په خپله ګټه هم بولي، د پاکستان د حکومت په ګټه هم بولي. بس کې راڅرګنده شوه چې دا یوه ولسوژنه ده، هلته پښتانه وژل کېږي، په یوه دسیسه کې راګیر دي. دا بیا د ډیورند د کرښې نه د افغان پښتنو او دې خواته د افغانستان د حکومت د چارواکو دغه څرګندونې څومره د دغو دواړو لورو ترمنځ واټن او فاصله پیدا کولی شي. کېدای شي هغوی په دې پوه شي چې د افغانستان حکومت هم زموږ په دغه غم او ویر او زموږ په وړاندې په روانه جګړه باندې خوشحالي څرګندوي. د افغانستان حکومت خو اوس یقینا داسې عناصر په کښې موجود دي چې د داسې عقایدو یا په دغسې کړنو باندې خوشحاله کېږي، په دې کې هېڅ شک نشته. خو دې کې هم هېڅ شک نشته چې دغه جګړه چې د سره څخه پیل شوې ده، تنظیم شوې جګړه ده، او پای ټکی هم په دوی پورې اړه لري چې څه وخت ورکوي. خو افغانستان ته باید یو پسته دې توقع دا وي چې یو بدرعیت حکومت راشي، چې دوی هم لکه پاکستاني زمامداران خپلې ګټې په عمق باندې تعقیب کړی شي، داسې تعقیب کړی شي چې د نړیوالو سره په تفاهم کې. افغانستان ته امریکایي عسکر نه وه راغلي، تر هغه هم یو پنځه کاله وړاندې په امریکا کې د لوی درستیزانو شورا تشکیل سول، هغوی دا بحث وکړي چې موږ باید په اسیا کې قدم کښېږدو. دا چې په افغانستان کې اسامه بهانه پیدا کړله او یا بیا بېرته هغه اوس په دغه سرحداتو کې د هغو خلک شتون لري، څوک څه نه ورته وایي، حتی داسې اشتباه شته چې حفاظت کېږي، وساتل کېږي، تجهیز کېږي، دا ټول هغه ظاهري خبرې دي چې د ولسونو د خطا ایستلو دپاره دي. امریکا چې دلته راغلې ده، هغه د دې لپاره راغلې ده چې په اسیا کې یو نوښت رامنځته کړي، یا حد اقل دغه اټومي مجتمع چې شاوخوا دي ټول په یو منطقه کې راټولې شوي دي، که چین دي، که روسیه ده، که ایران دي، که هندوستان دي، که پاکستان دي، ټوله په یو ځای کې په دغه ځای کې خپل د نفوذ د توسعې دپاره افغانستان سره د کومک په نامه را کور مده. ډېره مننه، خوشحاله اوسې. زه داسې په حل لارو خبرې کوو، بس کې راښکاره شوله چې امریکا دلته یو ناسم سیاست په کار اچولی ده، غواړي چې دغه لوی اکثریت یا پښتانه وځپي، او دلته دوی د اوږدې مودې لپاره د پاکستان په مټ غواړي چې خپل آداب پلی کړي. دلته که امریکا دغه ډول سیاستونه په مخ بیایي، افغانستان ته یا دغې سیمې ته نور زورواکي هم د تاریخ په اوږدو کې راغلي دي، خو کارپوهان په دې نظر دي چې د ډېر بد حالت سره مخامخ شوي. دوی که همدغه ډول ناسم او ناروا سیاستونو ته دوام ورکړي، د دوی برخلیک څنګه ارزوي، او دوی ته څنګه وایي چې دوی کوم ډول سیاستونه د افغانانو په وړاندې پیلې کړي تر څو پورې دوی د هغو د برخلیک سره مخامخ نه شي؟ او یو دوه مطلب به درته ووایم. وایي اوسپنه چې هر څومره ابدیده کېږي همدومره کلکېږي. تېرو شپږ دېرشو کلونو دا په ډاګه کړه چې په ټنونو اوسپنه له اسمانه او له ځمکې په افغانانو علالخصوص په پښتني مناطقو او پښتنو باندې په بچیانو کونډو روندو زموږ په زړو بوډاګانو او خویندو وروڼو باندې استعمال شوه، مګر چا لا تر اوسه پورې هغوی د غلامۍ کړۍ د هغوی غاړې ته وانه چوله. زه فکر کوم له دې نه باید د امریکا متحده ایالاتو او نور زیده خلق قوتونه چې په سیمه کې دلته حضور لري، البته زما هدف له زبرځواکونو نه دی، باید پوره عبرت واخلي. یو ځل انګلیس په دریو لویو او په دریو وړو او یوه لویه جګړه کې په افغانستان کې خپل ځان وازمویه، ورپسې روسان افغانستان ته راغلل په ډېر تمتراق او قوت سره، ونه توانېدل. او دریم دا ده چې نړۍ د نړۍ زبر ځواک افغانستان ته راغلی دی، داسې معلومېږي چې هغوی هم خپلې پښې سپکوي وځي. هیله مې دا ده چې او بل هغه بښنه غواړم هغه بل متل رانه پاس شو، وایي کله چې زمري ته په برید باندې څوک لاس ووهي، زمری وایي مستقیم ټوپ وهي هغه سره مقابله کوي. افغانان علالخصوص پښتانه د زمریانو خوی او خواص لري، هغوی هېڅکله تسلیمېږي نه، که څوک ورته په برید باندې ګوتې ووهي له هغه سره مقابله کوي. تا
تیر تاریخ دا ثابته کړی ده. هغه وړاندې تاریخونه که زمونږ او ستاسو په یاد نه وي تیر تاریخونه دغه دغه د 15 شپږ درش کالونو په موده کې مونږ تاسو د اور په دې بټۍ کې عملا لوبېدلی یو او رالوی شوي یو دا راته معلومه ده چې څه کېږي. هغه څوک چې د ډیورند د کرښې نه اخواته او یا دې خواته د دې لپاره جنګېږي چې دلته یعنی زورواکي راغلي دي، دلته یرغلګر پوځونه راغلي دي، او یا د پاکستان په ناروا سیاستونو باندې پوهېږي چې د خپلو ګټو لپاره دلته د جګړې دوام غواړي امریکې سره همغږی هېواد ته، هماغو طالبانو ته یا هغو جګړه مارو ډلو ته چې دوی د بهرنیو شتون دلته زغملی نه شي او دلته یعنی یو ډول ولسوژنه روانه ده باسکې راڅرګنده شوه، هغوی ته څه ویل لري تر څو پورې هغوی دلته رښتیا هم د خپل ولس د ساتنې لپاره، د خپل ولس د ژغورنې لپاره، د اسلامي ارزښتونو د ساتنې لپاره څه ډول په مخ لاړ شي تر څو پورې دغه ولس هم ساتل شوی وي او اسلامي ارزښتونه هم. همدې ټکي ته هم زه راتلم. خبره په دې کې ده چې د اوسنۍ جنګ جګړې دغه دوام چې په اصطلاح روان دی په دغه مناطقو کې د دې الهام پردی دی، یو طرف ته هم پردی دی بل طرف ته هم پردی دی. یو طرف ته دغه ډنډوډۍ کاږول کېږي چې ګویا د حکومت خلک یې په حکومت کې مشمول کسان هغه ټول کافر دی او د کافرانو ملاتړ دی، تا ته جهاد روان دی، او بل ته وایي چې د بشر حقوق تر پښو لاندې کېږي، هغوی اساسي قانون نه مني، وسله د په ځمکه کېږدي او راتې شي. مونږ دا وایو چې افغانانو تاسو یعنی دوه پیامه لرم دلته د حل د لارې په توګه باندې. زه وایم چې که نړیوال واقعا افغانستان ته زموږ دغه حکومت دې په دې باندې سوال وکوي، زموږ د مشران دې په دې باندې سوال وکوي، که واقعا افغانستان ته د مرستې لپاره تاسو راغلي یاستئ، له افغانانو سره تخنیکي مادي او لوژستیکي مرسته وکړئ، نور افغانان پرېږدئ چې په خپل دود او دستور باندې دوی په خپل منځ کې جرګه شي او دغه حکومت جوړ کړي. زما خوښه چې زه لونګۍ تړم او کنیکټۍ، زما خوښه ده زه جامع اغوندم او که دریشي. د ډیموکراسۍ طرفداران په افغانستان کې به یو ولسواکه نظام منځته راځي، اما دا چې زه دغه نظام په کوم رقم جوړوم، امریکا کله موږ ته اجازه راکړې ده چې موږ د ده په حکومت کې مداخله وکړو چې دغه نظام دغه ځای خراب دی او کوږ دی او بل دی؟ انګلیس موږ ته دا اجازه راکړې ده. دوی د یو خپلواک هېواد په سترګه افغانستان ته وګوري، پرېږدي دي زه دا خو خلک چې په جنګ کې داخل دي په اصطلاح افغانان په خپلو منځونو کې سره خوري او دوی دغه اور ته لمن وهي، د پاکستان او د ایران او د بل او د بل په واسطه باندې دوی په یو خوا د دوستۍ په جامه کې ځان راته ښکاره او له بل خوا له دښمنانو سره مرسته کوي چې افغانان سره ټکر وي. زه وایم دوی دې پرېږدي لوژستیکي او تخنیکي مرستې دې وکړي، افغانان د خپله پرېږدي. موږ دغه مشکل زه اطمینان در کوم چې د یوې اله شپږو میاشتو په حدودو کې د افغانستان دغه مشکلات حلولی شو. بله ډېره مننه عري صاحب. د ډیورند د کرښې نه اخوا او دېخوا کوم پښتانه چې نن په جګړه کې راښکیل دي، او تاسو یې ویلي چې د یوې دسیسې په پایله کې د دوی د وژنو لړۍ روانه ده، دغو پښتنو ته څه ویل لري؟ دوی څنګه سره متفق او متحد شي تر څو پورې د دغې ناروا جګړې له امله دوی د دوی مشران د دوی کمکي ماشومان او مېرمنې نن چې وژل کېږي ونه وژل شي او د دوی په سیمه کې امن او ثبات وي؟ زه ډېر لنډ او قاطع وایم. افغان ولس او تر ډیورنډ خط اخواته پښتنو ته چې راویښ شي، راویښ شي او حقایقو ته ځیر شي، جګړه ودروي. کوم باروت چې په دېرش کالو کې په افغانستان کې استعمالیږي او انسانان په وژل کېږي ټول امریکایي باروت دي. یو وخت مجاهدینو تور کول کېدل د دې هېواد او خلکو پر وړاندې استعمالېدل، او اوس دواړو طرفو ته دا اوس هم که طالبان په هر څه تجهیزاتو جګړه کوي یا پاکستان کې یا څوک امریکایي باروت دي او که د افغانستان د خوا د هغو په وړاندې استعمالېږي هم امریکایي باروت. پښتانه څه وایي؟ پښتانه باید راویښ شي او دغه حقیقت درک کړي چې دلته طرفین نشته، ټول یو باروت دي او زموږ په وړاندې باندې استعمالېږي. دوی باید راویښ شي هغه کوم مشران په نوم چې ځان یې مشران کړي دي، یو عده هغه خرڅ شوي دي، هغه د دوی د ګټو دفاع نه کوي. په خپل ولس باید ځان تنظیم کړي، راویښ شي، د ننني عصر تمدن سره ځان هم نوا کړي تر څو د دغه جګړو مخه ونیسي. کور مدان ډېر خبره کول غواړم د دواړو غاړو د پښتنو له مشرانو علل خصوص له تنقۍ ځوانانو او د اهل خبره خلکو نه زما غوښتنه دا ده چې که غواړي چې افغانستان په پښو ولاړ هېواد اوسېږي او
لاند پختونخوا هم مسؤوله وي دا ځل دغه راتلونکي انتخابات چې په افغانستان کې دي پښتانه د خپلې سینې سپر کړي او دغه دښمن چې د له کرښې را وړي هغه خوا پښتانه هغه دفاع وکړي او دغه پښتانو ته هیله مې دا ده چې د سالم انتخاب سره راووځي د افغانستان د سرنوشت لپاره خپله رایه وکاروي هېڅ دښمن پروا باید ونه لري. کور ودان ډېره مننه چې راغلئ په دې بحث کې مو ګډون وکړ. دا پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا نننی بحث چې تاسو ته وړاندې شو په دې هیله چې د ډیورند د کرښې نه هاخوا چې کومه جګړه روانه ده او د ډیورند د کرښې نه دېخوا چې کوم افغانان وژل کیږي او د ناروا سیاستونو په پایله کې په دوی جګړه تپل شوي دغه جګړه پای عمومي او د دغې سیمې خلک هوسا او ارامه ژوند ولري. نور تاسې په مهربانه خدای سپارم خوشحاله شي بي ولري.